حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایي وی یو صالح خدای پاک د سپی په وجه او بخو جنت ته ولېږي. د خدای رسول د سپی په وجه څنګه او بخو؟ وی یو صالح پلار روان دی، یو روایت کې د خزې ذکر دی، او یو سپی دی او د کوی په غاړه باندې ولاړ دی، او دا سپی ډېر زیات تږی دی، جبې روغ کړه او د کوی هغه خټې پې څټي. دا سړی چې څنګه ولاغه چې وی قتل اوهو که دې سپی له زه دا اوبه ورنکړم خدای خو تندې د لاسه مري، دا به څه تېر کېږي؟ نو ده فورا خپله موزه وویستله او موزې پورې خپل څادر وتړه او موزه یې ورښکته کړه کوی ته، په هغې کې اوبه راوویستې او سپی ته یې هغه اوبه کېښودې. رب العالمین د هغه سپی په سیرا کولو باندې هغه اوبه خو جنت ته ولېږي. نو صحابه د پیغمبر علیه السلام نه تپوس کوي وایي د خدای رسوله په دې بهایمو کې او په دې سپو پیشوګانو کې هم زموږ ثواب شته. وایي ار د سا خاون فی کل ذات کبد رتبه لکم اجر، هر د سا خاون چې تاسو سره احسان وکړي نو په هغې کې تاسو له خدای پاک اجر او ثواب درکوي. نورونو رحم په مسلمان باندې، بیا رحم په بنده باندې، رحم په مخلوق خدا، په دې الله ډېر زیات خوشحالېږي. او تا په دنیا کې په یو انسان باندې رحم وکړه، صبر دې ورته وکړه، هغه سره ظلم کوي تا صبر ورته وکړه، رحم دې ورسره وکړه. یاره ته په دې زړه کې کلک یقین وکړه، په خدای پوره یقین وساته چې انشاءالله یو داسې ورځ چې هغه ورځ کې به بیا ستاسو په کار نه راځي او الله ته به محتاج یې او الله به تا باندې خامخا رحم کوي. دا خدای پاک پر دینه خامخا به درکوي. رونو مسلمان خو لا ډېره لویه خبره چې په مسلمان به په مسلمان رحم کوي، لازمه خبره ده. مسلمان له پکا چې په مسلمان رحم وکړي، لیکن مسلمان به په کافر هم ګورې رحم کوي. حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي د جهاد په میدان کې، کوره جهاد چې شروع دی د جهاد میدان کې، وی که د جهاد په میدان کې د سپینګیرې په مخه درغې نو ګورې غږ به نه کوي اګر کستا کافر ولې نه دی، سپینګیرې به نه وژنې. جهاد میدان که د جهاد میدان کې ماشوم په مخه درغې نه به وژنې، که د جهاد په میدان کې ښځه په مخه درله بالکل به نه وژنې. ښځه ده یا ماشوم دی یا سپینګیرې دی، د دې متعلق نبی علیه السلام اعلان کړو چې دې ته به ګورې غږ نه کوې. یاره که دې سپینګیرې سره یا ښځې سره یا ماشوم سره توره دا ټوپک دې په تا ډس کوي بیا چې دې څه خوښۍ کوه اوسه، لیکن تر څو چې په تا گزار نه کوي او میدان جنگ کې کافر دی، یهودی دی، عیسائی دی، مشرک دی، په ما خدا راغې غږ به ورته بالکل نه کوي. دا د اسلام اعلان دی. اصلي خلکو د اسلام بدنام کړی دی. اسلام وی دهشتګرد دی او دهشتګرد پیدا کوي او دهشتګرد پیدا کوي، داسې د خلکو الزامونه دي. اسلام چې موږ ته کوم اصول خولی دي او موږ ته کوم سیس خولی دي، قسم دې ګورې که دا په بل دین کې وي، اسلام کې چې کوم اصول شته، اسلام په مسلمان نه وي په کافر به هم رحم کوي. د پیغمبر علیه السلام صفت څه دی؟ رحمت للعالمین. رحمت للمسلمین نه دی، رحمت للمؤمنین نه دی، رحمت للعالمین دی. پیغمبر علیه السلام د مسلمان د پاره، د کافر د پاره، د حیوانات و نباتات و جمادات و ټول د پاره رحمت دی. اما څنګه که نبی علیه السلام نه وی راغلی دومره کافرانو ته وخدای اسلام ولې ورنصیب کو؟ که پیغمبر علیه السلام را نشي او مسلمانی خوره نشي، فورا به قیامت راځي دا ټول جمادات او نباتات به ټول تباه او برباد شي. د نبی علیه السلام وجود یوازې د مسلمان د پاره رحمت نه دی، د مسلمان او د کافر د ټولو د پاره د پیغمبر وجود رحمت دی. او بلکې حضور پاک فرمایي یو حدیث په مشکات شریف کې، بلکې دا د بخاری حدیث دی غالبا مشکات شریف کې شته دی. یو صحابي د نبی علیه السلام نه تپوس کوي وایي د خدای رسول وایي یو تپوس ته نه کوم وایي که ما سره یو کافر په جنګ کې را مخامخ شو، ا کافر دی او زه مسلمان یم، او په ما غزارو کې د ما نه لاس پرې کړي په توره، لاس رانه پرېوته، اوس چې ما کله تورې ته ګوتې کړې او زه یې وام یو لاس رانه هغه پرې کړه، نا فورا کلمه وی اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله، اوس به سره سقم اوس کلمه ویلې ده او زمانه لاس پرې کړی دی څه به کوم؟ پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل ته به اوس نه وژنې، بس ختم کلمه وی ده وژنې. وی زمانه چې لاس پرې کړی دی کلمه خو کیدی شي ده یارې نه ویلي، زمانه لاس پرې کړی دی. وی نه ګورې پام کوه که دې مړ کړه، کلی ملکا نو سنگ که اغلا خدای دا دی اسلام نمخ که عذاب ورکاو طالب هم خدای عذاب در کی، او سنگ که تا دا دا ملکاو لو نمخ که دا خدای پنیز دلوی مرتبه خواهن دی دا قرنگی چی ایمانی رو دیم دا خدای پنیز دلوی مرتبه خواهن شو.
لاس کستانه لاسم پریک خوچ اسلام ایرولو کلمه و خبر اخلاص شو. یو جنگ که حضرت اسامه ابن زید رضی اللہ عنہ یو کافر تت نیزه ور مخامخ لا ور مخامخ که کافر وی لا اله الا اللہ دوی دا جور دا یاری دا کلمه وی ماوی حالات دن پا افغانستان کی سنگه دی نو پا جراشو غریب اسا منون پا دورک اشتا دی پا جراشو غریب ما تا چیز کل دیده نلالما نو ال تک ناگهانی و بمبارو شو او پاغ بمباره که پا یو کلی بمباری شو وی چه ورلم دا اغا طول کلی دا کورون اغا چتون را پریوتیو کسا خطرناک بمونه دی طول بمونه چتون را دی را پریوتیو صوب دا چت لانده گیر و صوب دا دروازه لانده گیر و صوب دا دیوال لانده گیر و یو چه غیبه پا اغا کلی که غوری یو کلی غو پریشو او بات قسم خوره چه پا خپل و سترگو دا مولیدل چه دا انسان خپی ال تا توپو نوال لاس ال تا توپو و سر ال تا توپو نوال او ما پا خپل دا انسانانو خپی او لاسو نرا غشتی دی پا خپل لاسو بانده او یو دا کلی می دی او یو انسانو اغا لاس پا خپی گردورد پراتو وی مچه دابم دا دینو خپا میرا واقشتا و سرم یو زیکلا لاس میرا واقشتا و سرم یو زیکلا او وی داس یو دیره وخا پراتو لکه دا قصاب پا تخ چه پراتی امیرا واقشتا و سرم که خود اس پا مسلمان که کافر که ظلم ده و که مسلمان که ظلم ده اخیر ولی ظلم که گیده دا دنیا دا کافر دی مسلمان سر ولی ظلم کهی ولی نپری دی طالب بانده حمله کهی دا ماتاو خواهی کم طالبی ننه پوری ملکو چه تا پسلو که بیو دو سوا یا ایک پزرو که یا پده طول افغانستان که چه کم طالبان چه کم مجاہدین دی اصل دو سوا بیم نی وجلی طول شهری خلق وجنی بمباره پا شهری خلقو پا ماشومانو بانده پا زنانو بانده بمباره شروع دی اغا انسانی حقوق والا سشو سا اجه چه غیبه والی چه مونگ ده انسانی حقوق عالم برداران جو اغا اقوام متحده والا و اغا امریکی والا و انسانی حقوق دی ده انسانان نلی ده سوک دی تاسر ده اغا سو انسانانو غم سر ده انسانانو غم ده سر نشتا نه پاکستان غک کئی نه سعودی غک کئی نه بل ملک غک کئی نه بل غک کئی اغا رحم ده مسلمان پا مسلمان سشو ده چه غی داوی خکی وی چه کبی پا جنگ که جرنیل سیب وی جرنیل سیب وی ده خکی پا جنگ که خدا وی ده غکار روی ده سوات ویلی که گی فوجی کار روی ده که وی ده ملی ملی که گی خیر دیوی اره که ملی پا شهری علاقو تولی بمباره که ولی ظلم که اون زمان پا خیال چه یو ڈیم باندی بمباری کلی ده یو ڈیم باندی اولا پورا مات شوی نده خو قریب دی چه مات شی که داغا ڈیم مات شو نو خدای خبر که دو لزر دی که سور لزر روی کلی دی اغا داغی دو بولان دی رازی دا ولی ظلم کئی دا زیادی ولی کئی نا خودی تاوی چه سلی سر مخ پا مخ مقابلو کی غیرت خودی تاوی چه سلی کس شی ور کس شا اما خیرو دا که یو ورو لیگا اغا خوالاغی زیتا و رسو بیغا میکا اس پرون میں بیگا بیا بی بی سی ہوئی چیو بلی ور لے گلے دے یو علاقہ کے بلی اکس کلے دے مائے نمیر شو اب بی بی سی بیگا بی دی اب اگر افغانستان دا زمک نصیب بی بی سی سر بیگا خبر ام کلی دی چی دا سلیم دا ظاہر شاہ او زال نمی بلا مرگری پیدا کلی دی او غرون تا خطلی او ٹوپک لا سری دی او دا امریکی لی کاپٹر بمرا دی دا بکی گی دا بکی گی اغیب وقتی ہونی ہو گیر ایک او پتہ لگی چی تان زول قندار تاو رسی چی پتہ تاو لگی چی تسکے ام پورا نران خلق نو ماوی بیمنن امیر المومنین خواق پل غیرت او گٹا مولا عمر خوائی چی دا امریکی تا سلام نکم خوا امریکی لپا کاوی چی افغانستان سپر طاقت ننو منی اگا کی غیرت پکار دے چی اگا ہوئی دا اگا بادشاہ گون دے چی تا خو ترنن پوری ما تا سر ٹٹ نکا دم را بمباری پی اوشوا روس دیکلی روس پا اغا لس ورزو که پا لنبو لس ورزو که وی لس کال می پا افغانستان بمباری کرده ده دمره می نوه کرده لکه ده پا لس ورزو که چه امریکی سمره اکلا دمره بمونه دیو غردول نما ده اسامه سوکلل و ده مولا عمر می سوکلل و ده طالبانو می سوکلل بیده غریبانانو شهره نو پا کارداری که غیرت بکیوی که ده اخپل ده گزارون بند کی او افغانستان سپر طاقتو منی مولا عمر سپر طاقتو منی یه معلومه گی ده که تاثر ده خدا امداد شتا که نوی در سرا پا دمرا حملو بانده و پا دمرا بمونو پا دمرا میزائیلو که اقل بانده وینو افغانستان بنن اسمم پکی نو پاده نورونو خپل کار با کئی امریکا خدای دی پا خپل قهر تبا و برباد که خپل کار با کئی مشرف هم دام دا کابریکی مرگری ری خدای دی غصر مرگری که خمون مسلمانان یو زمون پزلکی پا مسلمان رحم پکار
زمون یو جهاد ګوریرونو زتاوتا چې دا شروع شوی در جهاد خبره کوم زمون یو جهاد دادی لوی جهاد چې مون د دغه مسلمانانو مظلومانو لپاره دعاګانې وکړو او د امریکای لپاره خیری وکړو. دویم جهاد زمون جهادی عمل دی. هغه اعلان وکړه چې طاقت نشم لرلی بیا ګوره د پاکستان مسلمان باندې به با جهاد فرض عین دی به کله چې ګناهګار به لیکن اوس دته مولا عمر یو اعلان کړی دی هغه دا چې تاسو ټول مسلمانانو له پکار دي چې په خپلو کلو کې تاسو جلسې او جلوسونه وکړئ او د امریکې خلاف وکړئ او دا ښکاره کړئ دنیا ته چې ولې په دا مسلمانانو باندې په شهري خلکو په دې ماشومانو او په دې ښځو باندې حملې کېږي. نو دې جهاد کې انشاءالله موږ ټول پیسه اخیستی شو کنه. کابل ته تلل خو ګران دي لیکن چار سدې پورې تلل خو اسان دي. نو موږ تېره جمعه هم جلسه کړې ده. د تېرې جمعې د جلسې یو برکت خو درته وښیم که تاسو خیالو نو د هغې نه مخکې دا شهیدان نه را پرېښودل ګېټې بند کړو یاد دي زمونږ دا شهید هم نه را پرېښودو چې هغه جلسې مونږ وکړلې په هره ضله کې یو جلسه وشوله او دا اعلانونه وشو ولې که دا شهیدان نور را پرېنښودل نو مونږ هم ځو په دا تورخم کې ډډې اړو بس مونږ هم ورسره مړه کړه. نو د شپې په 12 بجې تېر شوې د خالي په شپه باندې اعلان وکړ وې تورخم کولو کې چې څو شهیدان راځي نو راځي دي دغه دا ابلو د مټې یو شهید راغی ورپسې دغه دا شب قدر ورپسې شب قدر کې یو بل شهید راغی په تورخم د پاسه را روان دي اوس. نو د هغه جلسې دغه یو فایده خو حاصله شوه چې خپل شهیدانو له خو م قبرونه او پاکستان کې وګټل انشاءالله. او اوس ورپسې دا جلسې دي مظاهرې دي او موږ په دم دباو کوو هم په دې حکومت والا باندې دباو کوو چې ته دې خپلې پالیسۍ مالیسۍ بدلې کړه که بدلې دې نه کړې نو که موږ کمزوري یو زموږ طاقت کمزوري دی نو د خدای سره مقابله مه کوه. د خدای غضب او قهر که په جوش کې راغی نو بیا ګورې اوچو سره لامدم سوځی ته به هم غرق کړی موږ به هم درسره غرق کړي یو پاک رب العالمین. نو نن زموږ چارته دی چوک کې بیا جلسه ده ښه اوس د جمعې لمانځه نه پس انشاءالله چې څومره ملګري دي تاسو خو الحمدلله موږ سره په هره جلسه کې شرکت کوي ټول ملګري باغې کې انشاءالله شرکت کوي او دا بیمار دعا غواړي دعا کې یا الله امریکا تباه او برباد کړي خدای په خپل قهر تباه کړي خدای دا بیړۍ ولا غرق کړي الله دا غي اتحادیان برطانیه او دا غ مرګري په خپل قهر خدای تباه برباد کړي خدای دا موږ په دې وطن کې چې د امریکا او دا برطانیه کوم مرګري دي خدای غم ورسره تباه کړي. الله دا افغانستان دا مظلوم ملت ته امداد وکړي خدای دا فرشتو په ذریعه امداد وکړي الله دا فرشتو په ذریعه امداد وکړي خدایا ته دا ټول مسلمانان ملکونو سربراهان دا غي په زړه کې خدای دا افغانستان دا مظلوم ملت امداد ورواچي او دا ټول نفرت د امریکای نه پیدا کړي دا موږ په زړه کې وسره خدای نورم بغض پیدا کړي الله موږ نن د جهاد کار واغشتل کې موږ په دې وطن کې الله ستا مين نظام راوستل کې خدای چې څوک مریضانی ته ولا شفا ورکې قرضداران نه قرض نه خلاص کې موږ د حلال رزق نصیب کې اتفاق او اتحاد نصیب کې خدای چې د سم مشکلات یې غوړ په خوشاله بدل کې خدای